بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من كم previous class أخيسي و تاكي من date and time ورقلي و فتاس نما في previous class كي ويلي چكرا من في header and footer كي اغا time mention كو فتاس نما ويل چيرا پا كم time بانا من دا بندو اوفن كو يادا excel چي كم book دي دا كلا من دا اوفن كو اگا دا book 1 كنن بانا من سيو كلي و زما سره باب دا په هغه ټایم شو کوي چې کم ټایم ستاسو سره په لپټاپ کې لکه په دې ځګن کې تاسو خیالو کې چې موږ سره 10.09 پی ایم دی نو په دې ځګن کې هم 10.09 پی ایم دی یعنی چې ستاسو سره په لپټاپ کې کم ټایم یې هغه ټایم به تاسو شو کوي چې راستا سره دا ټایم دی اوس د دې نه وروسته موږ په انسرټ مینیو کې چې کم ټیکس او هیډر ان فوټر ویلو اوس په دې سیده زموږ سره ورډ آرټ سیګنیچر او ابجیکټ وزا به موږ خو په ډیټیل باندې وو دې لپاره به زه یو نیو شیټ واخلم لکه سپارس کرے دا ما ویل چې زما سره د ایکسل شیټ دی دا به زه اوپن کوم چې څنګه ما د ایکسل شیټ اوپن کوم نو په دې ځای کې اوس تاسو خیال کوئ زه لاړم انسرټ او په دې ځای کې دې زما سره ورډ آرټ په دې ورډ آرټ باندې چې څنګه کلیک وکم نو ما سره یو ټیکست باکس اوپن شي لکه ورې ځګن کیو ګورای یور ټیکس باکس هیر دی باندې تاسو کلیک وکړئ اوس تاسو دا وران کې د خپل مرزي مطابق چې تاسو په دې کې څه لیکل غواړئ لکه سپارس کړئ دیوان چې جس یو په غاټو حروف کې دې کوم چې جس کار لرنینګ هاو ټو سیک یا دې ځګن کیو ګورای کوم چې هاو ټو apply this ya simply um che just part learning like a different pata swana ke chit sat ka suli kal wale a pata so tabhi ki nikale hai us pe jagan ki gore jan se ran ta mukhtalif qisam ke shapes aur ke liye jo us pada kam yo shape ta convert kawal wale like us paras kare jo chira de shape ta convert kawal wale ida gana ilawa de la to colors kam work kawal wale tabhi ta په دې کې بای ډیفالت د خدای والا کلرز چې دی هغه په موجود دی ولې له تا بارډر کم یو ورکول غواړي لکه سپارس کړئ زموږ شیدای د مخ سره شې شې په بارډر شو دا نه علاوه دی له تاسو کوم قسم سټایل ورکول غواړي نه دی دغه کې تاسو خیر کوي چې کوم یو سټایل تاسو خو یا سټایل تاسو سلیکټ کولای شئ لکه سپارس کړئ زموږ شیدا کمپلیسیټ ډایمنډ والا سټایل د اوسيټي بیا دغه نه علاوه شیف او په دغه دغه کې تور په لچ شیډو ګروس مختلف قسم کې هغه ډیزاینونه دي هغه تاسو په ریبان نه اپلای کولای شي افیک دی دا یو قسم نه دا چې موږ سره ریفلیکشن وانه دي یعنی هغه ډیفرنٹ پتا سو وانه کې چې کوم قسم لوکی تاسو ور کول غواړئ ته هغه لوکی تاسو دا جوړولای شي دغه نه علاوه په دې جبل کې اوس خیال وکړم چې سره دا سټایل دی دا هم زموږ سره یو قسم دی سټایل دی دا هم زموږ سره یو سټایل دی دا هم زموږ سره یو سټایل دی یم تاسو خیال کوئ چې څنګه زه د یو سټایل نه بل سټایل طرف ته ځخېږم نو زموږ سره افیکټ چې دی هغه زموږ سره چینج کیږي په لاست وان کې زموږ سره دی د 3D سټایل یعنې دې ځای کې تاسو څه وګورئ 3D سټایل دا هم تاسو دا کنورټ کولای شئ یعنی ډیفرنٹ په تاسو باندې چې تاسو باندې مخکې ویل چې دا زموږ سره شي شي دی افیکټ دی چې کوم افیکټ په دې باندې اپلای کول غواړي بیا دا نه علاوه دی چې څنګه زموږ سره د دې نور کلر زم شته دی لکه دا کلر بیا دا نه علاوه ټیکس پل ټیکس لا کوم کلر ور کول غواړي نور زموږ چیرې دا کلر د ټول نه به تر دی اوس ټیکس اوټ لاین تاسو څنګه ور کول غواړي د ټیکس کې دنه خیال کوي د ټیکس اوټ لاین نه بلیک ور کول غواړم او د ټیکس افیکټ او دې دګن کې شو غوړی د موږ سره د ټیکس چې کوم سټایل دی امر سره شي کی امر سره چینج کیږي دې دګن د زموږ سره ریفلیکشن کیږي دې دګن د زموږ سره دا هغه ګلو دا بیا دیول بیا دا نه علاوه 3D روټیشن یعنی کوم قسم افیکټ چې دی هغه تاسو ټیکس افیکټ په دې باندې اپلای کول غواړئ دا زموږ سره شیف او دا زموږ سره ټیکس والا دی اخیرا کې دې زموږ سره داړي ځای ورته تاسو په دې باندې کولای شئ دا نه علاوه
دي ستايل تم شم خيره واستلم ده لك خطر على هكي شي رب بالكل فيكس بكي راشي ده دغنا الهواء نور تي كم ستايلين دي اغم بكي تاسو فدي بان اپلاي كوري اشي يعني دل تخيل كوي شي كم يو ستايل ستاسو خوكي اغا ستايل تاسو فدي بان لك سنك شمان كو واركي ويلي نو فدي اكي ام تاسو اغا ستايلين اپلاي كوري اشي كاد دغنا الهواء زمان سرا بل دے انسرٹ او انسرٹ کے بل دے زمان سرا سگنیچر سگنیچر چھ کم دے انا دا انتہائی اہم ٹول دے لکھا اس مثلا ما پا دے سگنیچر وانا کلک کو ملتا تا چاہیو چھ ڈون شو دس میسیج اگین ملتا ما ہوئی چھ یس اس پر دی جگنی کی تا سجسٹڈ نیم سو رکے لکھا اس پرس کرے دی جگنی کی تا یہ نمور کو لکھا دے اس پر نمور کو دا ما پا غاک خروب کی لکلے دے برهان الله برهان الله نريتو بزو دي جگن کرم چیر سجسٹڈ لکا دا اس کو سو خدا بان میں لکا اس مسلم دے دی جگن کی دی کما چیر ما وی چیر دا جما سارا ڈیزائنر شو دا دانا علاوہ سجسٹڈ ایمیل دے چھ شے دے پرس کرم ما وی جی اے بی سی او ایٹ بریٹ آف ایمیل ڈاٹ کام اس بھی پتا تھا وہ کہ شو سائن ڈیٹ سگنیچر یس دا اوپر تھا تو پھر یہ جگہ کہ زمان اگر چکم سگنیچر اور اگر آلے اگر تھا اس کو تختل مرضی مطابق دے یو زین ابل دیتا ہم رہ شئی یعنی دا لازم اندہ شکا اس سگنیچر کو یو زین باندہ وہ لگا اگر دا یو زین ابل دیتا مکور ہے نشی کہ سنگ تا سگنیچر وہ لگا نو سگنیچر شکل تا افلائی کی نو ورطا دیا پا دی شیٹ کے کار نشکا ہوگی پر هغه وخت پورې چې په څو پورې تا دا لاک کلی نه سیګنیچر دی بالکل دا کنه دی دی باندې موږ سره دا سیګنیچر علامه تم راځي نو تاسو وکړي باندې رائټ کلیک وکړئ بیا دلته ورکړي چې ساين پر دې ساين باندې کلیک وکړئ اوس دا تا ته وایي چې ګیټ ا ډیجیټل آی ډی فرام مایکروسافټ پارټنر یا کریئیټ یور اون ډیجیټل آی ډی نو هم چې کریئیټ یور اون ډیجیټل آی ډی یا زه هم چې نه ساين او په ساين کې زوم چې راځم سره دې دای ایرر یې شو کو یا د دا نه علاوه زوم چې سیګنیچر سیټ اپ دې څنګه کې هم موږ دا ورکړې پر علاوه باندې څه کو کوي دا اوکے کوي بیا سیګنیچر سیګنیچر کې بیا راشي ساين ته او په ساين کې په دې باندې کلیک وکړي دا اوکے کوي ان ایبل ټو اوپن یعنی زما سره دا څه دا نشته رنه زه کله زما سره اوپن کیږي نو بیا به زه دې باندې کلیک وکړم زما خو انډري سیګنیچر څه شي کړی هغه مې جوړ کړی دی اوس به فارمیټ ټیک دا زموږ سره یو قسم دغه دی دا شو چې تاسو په څومره چینجز کول غواړئ هغه چینجز په دې تاسو کولی شئ لکه اوس پرس کړئ مثلا څه مسله پکې پیدا شوه د ښځې اپلای کوم او هغه زموږ سره نه اپلای کیږي خانو بیا لکه اوس پرس کړئ دې جگن کې ماته هغه اپشن راتو لکه ساين ان باندې چې زه څنګه کلیک وکړم نو ماته بدار شي دې جگن کې ساس ان لاین سیګنیچر دی هغه پکې اټ کړو ان لاین سیګنیچر ساس نن لکه اوس پرس کړئ زوم چې راځو دې سیګنیچر په ځای باندې یو د دې چیز اټ کول غواړم چې هغه زما سره یو قسم لکه مثلا دا ما اوچت کړو دا دې جگن باندې څه شي کوم اوکې کوم وګوره دا زما سره څه شي شو په سیګنیچر په ځای باندې دا دې جگن باندې تاسو سره څه سیګنیچر یا په ګوتو چا کړی یا هغه ته هم تاسو کولای شئ دا ډایرکټ تاسو ساين ان کړئ دا تاسو یو چې ډون ډس میسج اگین اوکې اوس ګورئ دې جگن اوس دې جگن کې خیال وکړئ زما سره دا کم دیس ډاکومېنټ کنټین سیګنیچر اوس په دې جگن کې چې په کوم ځای باندې تاسو کلیک کوئ په دې جگن کې تاسو سټیکل نشي کولی یو شي زم تاسو نه ریمو کولی شي او نه تاسو په دې کې سیلیکال کولی شي د دې لپاره به تاسو څه چل کوي لکه مثلا دلته وایي چې ایډیټ اینی اینی وے کا ایډیټینګ ویل ریمو د سیګنیچر ان دیس ورک بک ڈو یو وانټ ټو کنټینیو یس نو لکه مثلا چې تر څو پورتا دا سیګنیچر ویل ریمو کولی نه ته په دې کې یو شي زم نشي کولی یعنی زه اوس کوشش کوم چې یاس ولیکم یا څه شی سلیکټ کوم لکه اوس پرس کړه دا دې ځګن نه سلیکټ کول غواړم زما سره باندې سلیکټ کیږي او نو زما سره دا یو قسم لا نیډ ایډیټ کولای شم نه پکې ایډیټ کولای شم
کتابڅو پوری ماده ساين چې دا بیرته ډیلیټ کړی دی. د دې ځګنی نن دا ډیلیټ کیږي چې دی باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ترالې چې یس یا نو چې یس کلیک کړئ د دې ځګنی نه ختميږي. په دغه ځای نه تاسو نو کول نه غواړئ په دې باندې رائټ کلیک وکړئ او بیا د ترالې چې ریموو د سیګنیچر په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. بیا وایي چې ډو یو وانټ از یو ار شور وانټ ټو پرمننټلی ریموو دیس سیګنیچر یس. ډونټ دیس میسج ډونټ شو دیس میسج اگین دا اوکے کوي او یس وګوره سپری دې کې به تاسو ټیکل کولای شئ. نو دا زموږ سره چې شو دا زموږ سره هغه د سیګنیچر خصوصیات شو لکه دې ځګنو کې استاد خیالو کې زموږ سره په دې ځګنو کې چې دا څومره مینیو دا او زموږ سره هایډ دا بیا لار شي بل چې دا هغه زموږ سره دی ابجیکټ. ابجیکټ چې دا نو دا یو انتهائی اهم او پاورفل ټول دی. لکه مثلا ته وایې چې زموږ سره په اکسل کې د یو چیز یو ابجیکټ زده چې کولاو کوم چې څنګه په هغه باندې کلیک کوم اوټومیټیکلی هغه پروګرام ما ته په اکسل کې هم اوپن کیږي. لکه په دې په سر باندې زموږ سره اډاپ فوټوشاپ دی ډسپلی آیکن چې هغه ماته په فوټوشاپ کې دا آیکن راشي آیکن هم تاسو چینج کولای شئ. دلته زموږ سره د فوټوشاپ د خدای والا آیکن دي چې کوم در سره ریلیټډ دي چینج کول نه غواړئ بس دا زما سره دا اوریجنل صحیح دی او دا چی شی کوي اوکے کوي اوس به دې ځګنی باندې به زموږ سره دا چی شی شي کریئټ شي. نو چې څنګه زموږ سره دا آیکن کریئټ شو ګوره زموږ سره فوټوشاپ چې دا زموږ سره اوفن شو دا دې ځګنی نه پلوس کوي. نو چې څنګه تاسو پلوک کوي پلوس کوي نو په دې ځګنی کې تاسو خیالو کې زموږ سره د فوټوشاپ چې کوم آیکن دی هغه زموږ سره په اکسل کې اوپن شو. اوس چې تاسو په دې اډا فوټوشاپ چې دا کوم آیکن دی چې په دې باندې څنګه تاسو ډبل کلیک وکړئ اوټومیټیکلی به فوټوشاپ تاسو سره کولاو شي. لکه دې ته تاسو یو ټوکی خود به خود به تاسو سره فوټوشاپ چې شي کولاو شي. اوس په دې ځګنی کې تا یو ورک وکړو په دې فوټوشاپ کې لکه سپرس کړئ دی لپاره دا کلر ورکو کنټرول بیک سپیس په ذریعہ باندې دا دې کنټرول دی ګوزدار دې ځګنی نه بیرته ختم کا فوټوشاپ دې ختم کو. اوس ګوره چې تا کوم لاس کور په فوټوشاپ کله کله هغه اوټومیټیکلی په فوټوشاپ کې سیو په دې باندې ته بیرته ډبل کلیک وکړ نو تاسو ته هغه شي شي سیو وګورئ چې کوم ورک پکې مونږ کله هغه ورک به مونږ ته ویزیبلی یعنی هغه به مونږ سره سیو په دې کې لګیدې ځګنې پورې مونږ کار کله هغه زموږ سره اوټومیټیکلی شي شي دی ویزیبل دی. اوس کو چرته ته دا مینیمایز کړئ دې ځګنې نو کلوز یې نه کی نو په دې ځګنې کې تاسو خیال کاوی چې کله ما کلوز کو ساری یا زدا کلوز کوم دی ځګن زدي ځګن کې بل یو ابجیکټ کریئیټ کول غواړم او ما ویل چې راز ما سره دی د کورل را گرافیک یو ډیزاین شي دې ما سره باید دی وال دغه او دا مه اوکے کوم تر سره کورل را شي شي دغه برا سره شي اوپن بش په دې کوم ځل سره کار کول غواړم تاسو پرس کړئ دی نه دا کلر ورکو دا مې ورته چې ښه کو دې ځګن نه کلوز نکو نو کورل را چې کوم آیکن هغه په څه زموږ سره راځي سړي باندې ډبل کلیک کوم چې څنګه ډبل کلیک وکړم کورل را برابر تاسو ته چې کوم کار چې په لاس ما کله هغه کار به مراته اوس دلته چې ښه کیږي شو کیږي. اوس پرس کری ما کورل رام او فن کلا او کورل رام یې کلوز نکلا تر دې ځګن کې تاسو خیر ته وایي نو ګوره دا زموږ سره د شیشي کار شو دا زموږ سره هغه د ابجیکټ کار شو. د دې نه علاوه تاسو بل یو ابجیکټ هم په دې کې دا کولای شئ لکه مثلا زه هم چیرې په دې کې زه مایکروسافټ ګرافیک چارټ چې دی نه هغه په کې زه کریئیټ کوم دا اوفن کا ګوره په دې ځګن کې بس تاسو سره شیشي شي دا هم سره راشي. نو دا زموږ سره شیشي شو اوس دا پلوس کول غواړي دا د دې ځګن نه پلوس کا. Do you want to save? Yes or no? You want to don't save. زما سره هغه پروګرام چې ونه غزم سره شې شو یو قسم لا کټ شو را سره. نو دا زمون سره شې شو دا زمون سره په ورلد په اکسل کې هغه کار شو چې را زمون کم په دغه کې کله او په ابجیکټ مو کو د جب ابجیکټ نه علاوه من ویل چې زمون سره سیګنیچر دی ورلد آرت دی. نو دا زموږ سره چې شې شو دا زموږ سره په انسرټ مینیو کې د دې هغه فنکشن فو چې موږ په اکسل کې کار څنګه کوو. د نن ورځې لپاره دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.